ما زامونو غوسم د ټکونو شولي پنجابي استعمار او لار او بار یو افغان دا ما زامون هر یو په کور کې د پنجابي استعمار دیش دیسل خای موږ د دې لپاره دا اتحاد نه دی جوړ کړی چې خدای مکه موږ چاته شکنځل وکړو د چا مور یاد کړو د چا پلار یاد کړو پر موږ خپلې مندې ګرانې دي پر موږ خپلې خوندې ګرانې دي د بل د خور هم عزت وو د بل د مور هم عزت شو موږ دې دپاره دا اتحاد جوړ کړی دی چې موږ پاکستان چې د خپلو بدکار د پنځه اویا کالو سه د پاکستاني جلانو د پاکستاني سیاسي پارټیانو د پاکستانیانو د پاکستاني خلکو خپلو بد عمل او د بدکاروی په نتیجه کې و ډېر خطرناک بوران ته لوېدلی دا ملک بالکل داسې دی لکه مرک چې د یو بلډینګ ټول دیوالونه سوري سو دا ملک موږ په خپله دا سوري سومبرې کړی دی تمبوی چینجي کړي دي بنیازورې دي د دې د خلاصون دوې لارې دي یوه لار دا ده چې موږ پټه خوله ناست یو پر موږ راغله چې موږ ګډ مړي بله لار دا ده د نوي سره یې جوړ دا زړه ډانه د بېخه وکاږو دا زړه ډانه وننو او د ولس په مرسته یو داسې نوی پاکستان جوړ کړو چې په هغه کې به حکمراني په روا ووټ د منتخب پارلمنټ وي آئین به لادستي وي په سیاست کې به پوجي ادارو او نورو ادارو ته لار نه وي پاکستان به د 15 کروڑ انسانانو په ووټ منتخب پارلمان وي هلته به داخلي او خارجي پالیسیان وي د پاکستان د ولس په مرجع جوړیږي آئین د فوج چوکاټ ټاکلی دی آئین د پرس چوکاټ ټاکلی دی آئین د تجارانو چوکاټ ټاکلی دی هر چا دپاره خپل چوکاټ دی هر څوک به په خپل چوکاټ کې اوسي موږ د چا سره بدې نشته د پاکستان د موجوده حکمرانانو سره د پاکستان موجوده حکمرانان د پیسې په زور راغلي دي دلته اسمبلیانې په کوراو روپو خرڅې شوي دي په دې کې جرنیلان هم کلمې غوړي کړي دي ولسون هم کلمې غوړي کړي دي د پارټي د هم کلمې غوړي کړي دي هلکه زار مې زه چینجیم وکړي پلان ما د پاکستان په وینو ځان ساتئ دا ولس دا چې دلته ناست دی والدتون مسلمین د تاریخ انصاف پارټۍ د اخترجان منګل پارټۍ پښتونخوا ملي امن پارټۍ موږ دا فیصله کړې ده د ولس په زور دا حکومت خامخا نړوو د دې حکومت چې موږ ولس ژغولی وای چې یا چهاریار بسم الله الرحمن الرحیم د دې توان پاکستان نه لري پر موږ دا ملک ګران دی موږ دا ملک بچاول غواړو اوس یې څو شپې کېږي ما خپل ځان پابندي لګولې ده پر ګردو ملګرو مې پابندي لګولې ده د پاکستان ښکنځاوې خو شروع وې اوس له افغانستان هم ښکنځاوې شروع شوې سړی مه کوئ سړی زموږ دای درنې ښکنځاوې زده دي ما دې په خدای قسم وي د مور نوم درسه ورکړو چې ستا د مور نوم څو بیا یو خبر کمر خړخړ بلایې راوتلي اوخ شپېره وخړک هلته یې که دلته یې د افغانستان په جوړونه کې د افغانستان په رغونه کې افغانستان د احمدشاه بابا په مشري کې بدغه ستا پلار ستا نیکه ستا ور نیکه تر دې ګردو زما پلار زما نیکه زما ولس ډېره قرباني کړې ده ما ته بې نه راښیې اجازه دې چې څه وایې ما ته بې نه راښیې ما زامونو غوسم د ټکونو شولي پنجابي استعمار او لر او بار یو افغان دا زما زامون هر یو په کور کې د پنجابي استعمار دېرش دېرشم خالي دېرش دېرش مور نور یم تنخوا که انا یم تنخوا دی یم په خالي توپو به خلک نه خطا کوي دا د نورو اثارو میدان دی راولېږئ راسئ نن پر وطن ننګ دی راسئ خیر دا ځینې خبرې شوي دي دا به بیا هارون هلتهغه ویلي بلا وغلی دي ول محمود راسئ موږ پیسې وو داسې پېژدم لا اله الا الله محمد دا مسجد دی هغه د کعبه شریف لا اله الا الله محمد رسول الله وم لا قوت وم لا طاقت زه دا پېژنم ته خدای ورسه د خپلې مور پر قبر کښېنه قرآن شریف پېژده قسم واخه چې یا یو چا ماته پیسې راکولې ته ناست یا تا ماته پیسې راکولې ما واخه که ما دا کړي زه قسم د کای په پښتنو کې کښېنم یا بیا لمونځ وکړم یا بیا اودس وکړم که د چا زه کار توپونه ګیا ته سپی به ماته پیسې راکړې زه به دغه کوم موږ دې غریبان موږ د افغانستان دفاع په سر کړې موږ د افغانستان پر موږ دا الزام وو چې دوی د افغانستان دپاره ولاړ دي او کلونه مو جنګ کړې موږ په چا احسان نه کوو افغانستان زموږ ملک اوسېدلی هزاره هلته اوسېږي بلوڅ هلته اوسي پښتانه هلته اوسي موږ هلته اوسو هغه زموږ لرلی وطن دی زموږ د پلارو د نیکو د ور نیکه هډوکي هلته ښه دا لیکه ختلې وس بدا یو موږ دلته یو وخت یو موږ دا خبره صفاکو که پاکستان د بلوڅ هم درته غواړي که پاکستان د پښتانه هم درته غواړي د سندي سه غواړي دا مهرباني وکړي موږ شاه خیرات نه غواړو ورونه شکنځاوي باندې کوم مهرباني وکړه چې ته شکنځاوي کړي د پاکستان خلک یا پوری خو دا کارځه دا دې نمونه معلوم کی کله معلوم کی کور معلوم کی بیا کوو بیا به مرشم یو چې په ورسته دغه خلاص